بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم سینٹر پوائنٹ سراز محمد فہیم او وفاقی دارالحکومت کے مسلسل اپ ڈیٹ سراوان دی مسلسل حالات بدلی گی لگیا دی او لگ سات اڑان دے یو آزاد امیدوار ہم اس اپوزیشن سرا یو زیشو خو بلخواتا دا مسلم لیگ کاف حوالے سرا اپوزیشن کے لگ تقسیم مختار روان دے ویلی کی گی رپورٹ کی گی لگیا دی مختلف اداروں لخوا مختلف صحافتی اداروں لخوا چے دے وقت کے کم یو گیم پلان مختار آگے دا حکومت لخوا چے کم حکومت لخوا عثمان بزدار صاحب نا استفا واغستے شوا او اوی دا وزارت اعلیٰ دا پنجاب کم اوی آفر کا پرویز الہی صاحب تا نو دا آگے یو غٹ نقصان دے وقت کے حکومت مخالفین مطلب اپوزیشن تا اخکاری لگیا دی اور پا آگے بانے پیپلز پارٹی یو ڈر غٹ سیٹ بیک اوی تا دے وقت کے مختار آگل دے چھے کم راجہ قاسم نون صاحب دے اخورا وارے دا اپوزیشن سائٹ تا دا یو نقصان خو پیتی ہے تا اوشو خو آگوی زان سرا مسلم لیگ کاف یو زیکڑا و مسلم لیگ کاف دے وقت کے ایم کیو ایم سرا پا یو پیج باندے را ایم کیو ایم تا ہم ویلی کی گی لگیا دی چھے وفاقی حکومت دے وقت کے دا منصوبہ بندی لری چھے ایم کیو ایم تا یو بل وفاقی وزارت ورکی یو وفاقی وزیر دا آگوی موجود دے چھے آگا سرا سائنس اور انفارمیشن ٹیکنالوجی دا مسلم لیگ کاف یو رکن تارک بشیر چیما صاحب خپا شوے دے اگر استفا کردے دا ہاؤسنگ وزارتنا نو آغا وزارت ہم خالی شو نو ممکنہ دا چھے مسلم لیگ کاف تا وزارت ملاو نشی خو چکم ایم کیو ایم دے اگوی تا یو بل وزارت ملاوے دو امکان دیر زیاد تے چکم دا پنجاب وزیراعلی سردار عثمان بزدار صاحب اگر خپل استفا ورکڑا خپل سوکے قربانے ورکڑا اس ویلے کی گئے چھے سندھ نبا ہم یو قربانی مخترازی او ایم کیو ایم تبا متحدہ قومی مومنٹ پاکستان تا اگوی تبا دا سندھ گورنر نشست چھے دے اگر آفر کڑے شوے دے عمران اسماعیل صاحب با بلا قربانی با اگر ورکی یو قربانی سردار عثمان بزدار صاحب ورکڑا بلا با عمران اسماعیل صاحب ورکی دخپل گورنرشپ تقریبا درے کالا نزیاد اگویل تا گورنرشپ ہوگا او دا دا اگوی دا پارا کافی وا اس پی ٹی آئی نا عمران خان صاحب دا یو سوکے بچکول دا پارا ایم کیو ایم ہم رضا کئی لگیا دے پیپلز پارٹی تا دے وقت کے ورچے ٹول گیم دے وقت کے زرداری سے پخپلہ سیٹ کاؤ لگیا ہو ٹول سنٹر پوائنٹ دا اگوی ہو نو اگوی تا دے وقت کے مشکلات مخی طرح روان دی چکم اگوی دیر زیاد منحصر ہو پا اتحادیانو باندے آغا دے وقت کے انہ روان دی بلوچستان عوامی پارٹی اگوی پینزر ایم این ایس کے سلور اپوزیشن ترال زبا جلال بی بی آغا لالا او عمران خان صاحب سرا ملاو شوا چی زبا عمران خان صاحب لہ ووٹ ورکوم اگے دا وینا اوکڑا پارٹی پالے سے خلاف با غزی اگے سرا سرا مسلم لیگ کاف سلور ممبران سلور ایم این ایس اگوی اوچ عمران خان صاحب لہ ووٹ ورکو خو یو ایم این ای تاک بشیر چیما ہوئی چی زبا تحریک عدم اعتماد پا حق کے مطلب دا عمران خان صاحب خلاف ووٹ ورکوم اگم دا علال اعلان خبرہ کڑے دا دگا پینزہ فگر مونگا را گنڈو نو 163 دا اپوزیشن تعداد دے اور دا پینزہ ہم اگوی تا ملوشو یو چکم راجہ قاسم نون سے دے اگا ہم و تا ملوشو نو دا شپک کسان 169 تا اگوی فگر لارا کم اوپنلی فگر دے 169 درے کسان اگوی تا نور پکار دی اور دگا کم خپا ممبران دا جانگیر ترین سید دا گروپ دی علیم خان سید دا گروپ دی ولی چھے پنجاب کے دننا اس باقی ٹول گیم با پرویز الہی صاحب تا حوالہ کی جدا بخص اگا کار دے چگہ سنگ ازان سرا دغا ممبران ہم رضا کئی لکا دا علیم خان صاحب گروپ یا دا جانگیر ترین صاحب گروپ چکم دا اگوی ایم این ایز دی تقریباً ولی کی گی چی دا دیشونا زیاد ایم این ایز دا اگوی جوڑی گی پا پورا دغا پلاننگ کے دننا 24 نوالا تر 30 پورے ایم این ایز دی کم چی خپا ہم دی مختلف علاقوں کے ہم دی خو جانگیر ترین صاحب سرم آپا کانٹیک کی دی نو اگوی با ہم دے وقت کے خبر مختر آگل دا چاگ وہ ایم پی ایز آغا مخی تراغلی دی چھے اگوی دا ہوئی لگیا دی چھے مونگ با پرویز الہی صاحب سپورٹ کو زمونگا وزیر اعلیٰ با پرویز الہی بھی اگوی دا ہوئی چھے مونگا وہ نہیں ہو مونگا پینزل لس کسان یو مونگ سرا نور کسان ہوم شتانو نون لیگ کے دننا ہوم لگ پرویز الہی صاحب کوشش کرے دے چھے آخ لگ زان سرا یوزے کی پنجاب کے دننا چھے کم صورتحال دے عمران خان صاحب ظاہری خبر دا دا خیبر پختونخوا دے وقت کیا بیغمہ دے چھے خیبر پختونخوا دا پا کنٹرول کے دا آغا مسئلہ دے خوانش ترے کم چھے دا پنجاب دا اور دا پنجاب ٹول گیم دا پارا اگوی وزیر اعلیٰ دا سٹ یو نقصان ورک ڈر غٹ نقصان دے اگوی تا دے کی شک نشتر ہے چھے ٹول پنجاب بداغی دا لاس نا اوزی مسلم لیگ کاف با دا پی ٹی آئی دا پارا ایس سو ملتا نکی زان دا پارا بکی دا گا دا لس ایم پی ایز
سکم سلور سوا ممبرانو کې صرف لس ایم پی ایز دي که مونږ حساب ولګو نو دا تقریبا سه چار فیصد جوړیږي چار فیصد نمائندګۍ باندې به هغه پوره صوبه چلی که ټول پوره خپل پارټي هم کیبینټ کې والی بیا هم کیبینټ نه پوره کیږي لس کسان هغوی ځان لدی نور کسان سره یوځای کوي نو هغوی که ځان سره ټول کسان یوځای هم کی نو دا صبح باغی سرای ټولا بیوروکراسي بعد کاف لیگ لاس تلاړه شي دا یو غټ نقصان با پی ټی آی ترسي خو وقتی طور باندې پی ټی آی ته غټه فائدہ کیږي چې دا عمران خان سب سیټ بچ کی دي شي ایدا دا فائدہ را لکه ته وړاندې دا پاکستان تحریک انصاف لخوا ریټن مطلب تحریری دغه کې یو ہدایت نامه هم جاری شوه ټول ممبران قومی اسمبلی کم چې دا پاکستان تحریک انصاف دی 155 دا وی نمبر دی 155 ایټو ته وینا شو چې تاسو کې به یو هم دا تحریک عدم اعتماد پر روز باندې ایوان تا نزی دا اغوی وینا کړی دا عمران خان صاحب لخوا تحریری ہدایت نامہ جاری کړی شوی دا دا وی خپل ممران صاحب ولې چې سمو دا اوړان دی سپریم کورٹ کې چکلا کیس سماعت کې دا عائشہ گلالی صاحب حوالے سره نو التا کې سپریم کورٹ سوال کړو چې تاسو آیا تحریری ہدایت نامہ جاری کړی وا نو پاغه کې بیا پی ٹی آئی طرف نه جواب پر نفی کې او چنا مونگا ندا جاری کرے نو دا یو کاروائی چکم ضروری دا که سبالا سوک هم دا پارٹی پالیسی خلاف زی نو دا ای خلاف کاروائی دا پارا اغوی تحریری ہدایت تاما جاری کرا چه سوک بمپا آغرز باندے نزی دا پی ڈی ایم چکم دے وقت کے خبر آروانا دا چه مسلم لیگ کاف سنگر آوارے دا ٹرمپ کارٹ چه عمران خان صاحب یادا انو پی ڈی ایم کے دن نہ ہم لگ ہوندے کے ٹینشن ماحول راغلے دے حکومت سمرہ مطمئن دے پی ڈی ایم کے سمرہ دے وقت کے چوندے راغلے دی او دا پنجاب سیاست کے آیا یو نوے موڑ مونگ تخکاری او کنا پجے مونگ خبر رکھو دے وقت کے مونگ سرہ اسلام آباد نا سینئر صحافی عثمان خان صاحب موجود دے عثمان صاحب شکریہ تاسو مونگ لے ٹائم راکھ عثمان صاحب یو غٹا قربانی پاکستان تحریک انصاف ورکڑا خو لگ سات اڑان دے دا خبر مخی تراغے یو نجی چینل دا خبر چلو چے دا آصف علی زرداری صاحب او نواز شریف صاحب رابطہ شوے دا او اغوی کافی بائے باندے غصو چے تاسو دا کاف لیگ حوالے سرا فیصلہ سازے کے کافی وقت واغشتو آیا تاسو سیریس یے او کنے دا چے کم پی ڈی ایم مینز کے اختلافات و خبر مخی تراغلے دے سبب آیا دا حقیقت دے او کسرف افسانی دی او حکومت دا پارا یو گراؤنڈ جوڑول دی یو جہان مننه فهیم صاحب چې تاسو ما د خپل دی پروګرام کې لږ ټیم راکو تاسو چې څنګه خبره وکړه جی چې پی ڈی ایم کې او زرداری صاحب او د نواز شریف صاحب چې کومه رابطه شوې ده دا مکمل د حقایقو نه برعکس ده د پاکستان مسلم لیگ نون او کاف لیگ درمیان چې کوم معاملات وو دا هغه روز خراب شوي چې کوم پرز مولانا فضل الرحمان صاحب دا شہباز شریف او د چودری پرویز الہی دا لنچ خبر شی وا او دا لاہور کې میٹنگ کې خبر شی وا چې سار با چودری پرویز الہی او شہباز شریف کرا لنچ لذی او بالکل په این موقع منه مونس الہی دی طرف نه دا سټیټمنټ جاری شو چې مونږ بنن لنچ ته نه شو هغه ورځ نه د مسلمی نون او کاف کې درمیان لک توریانې پیدا شوې او هغه نه رسته اوسم تر دې وخت پورې هم کافی لا خپل فائنل پوزیشن نه ده شو کړي د کاف لیگ دو داسې ممبران دي یو طارق بشیر چیما دی او یو بل داسې ممبر دی چې هغې دا واضح پیغام ورکړی دی چې هغې به په یو حال کې حکومت ته یا عمران خان ته سپورټ نه کوي هغې به اپوزیشن سره نو فی الحال زما چې کوم دې حوالې سره کاف لیگ څه ډېر اهم کسانو سره خبره شوې ده هغې دا وایي چې دا ټول چودری مونس الهی د عمران خان ته لږ قریب دی او هغې دا خواهش دی چې هغې د حکومت سره او چودری شجاعت حسین او طارق بشیر چیما دی وی چې نه مونږ به اپوزیشن سره ورکینګ کو او اوس پورې به حکومت دا وی چې مونږ به یو حال کې بوزدار نه چین کو او کاف لیگ ته حکومت نه ورکو حالانکه نون لیگ د اغه وخت نه کاف لیگ نه خپه شو چې کله دا واقع شو دینه رسته فورن بیا چودری سالک حسین او طارق بشیر چیما مولانا فضل الرحمن سره په ټلیفونیک خبرې وکړې او دای ورته معذرت وکړو چې مونږ نیو خبر چې دا سټېټمنټ ولې جاری شوی دی او دا ډیپ لنچ ولې کینسل شوی دی په هر حال دی وخت کې اوسه پورې کاف لیگ پوزیشن واضح نه دی چې هغه به حکومت سره ځي یا اپوزیشن سره په هر حال طارق بشیر چیما دا فائنل فیصله کړې ده چې هغه به د عمران خان حکومت خلاف خپل ووټ کاست کوي صحیح عثمان صاحب تاسو کوم ذکر کرو دا کاف لیگ دا راته وای چې آیا صرف او صرف دا کاف لیگ دا 15 ایم این اے تاسو ذکر کرو چې دوه خپه دي نو درې پاتې شو صرف دا درې ایم این ایز دا پارا پرزلائی صاحب ته دا آفر ورکړی شوی دی وزارت اعلی یا اغوی تا نور سا ٹاسک هم حواله شوی دی کم چې دا علیم خان گروپ ایم این ایز دی یا دا جانگیر ترین گروپ ایم این ایز دی اب هم رضا کول بیا دا پرزلائی صاحب کاری
بالکل پرویز الہی صاحب ته دا ټاسک هم ورکړی دی، خو هغې نه ټولو نه مخکې اهم خبره دا ده چې د اعتکاف لیک چې کوم خپل پارټي ده د هغې به څه حکمت عملی وي. دا دوه مینېګان خو اوسه پورې کلیئر دي، دا درې چې کوم پاتې دي دی به هم خپل ډیسیژن اخلي چې دی به کوم طرف ته ځي، آیا دی به حکومت طرف ته ځي یا اپوزیشن. دویمه خبره دا ده چې علیم خان او د ترین ګروپ چې کوم مینېګان دي هغې آلریډي کمیټمنټس د اپوزیشن سره کړي دي. بیگا چکم کاؤٹنگ کرے دے اپوزیشن اگی کے 17 داس ایم این ایز دی دا پاکستان تحریک انصاف چکم اگی مکمل دا سپورٹ فیصلہ کرے دا چی اگی با سپورٹ کئی اپوزیشن تا. تو دا خطول دا ترین گروپ ایم این ایز دی چی دے کہ راجہ ریاض دے او غلام بی بی پروانہ دا او دا رکم نور نمونہ چی دی، دا خطولی دا اپوزیشن سائٹ تا دی. البتہ چودھری پرویز الہی دا فیصلہ چې کوم کړی دا په دې باندې نن د عمران خان صاحب په صدارت کې اجلاس شوی و، په هغې کې هم د پارټي ترجمانانو دا ډېر اعتراض عائد کو چې آیا تاسو چودھری پرویز الہی د پاره ولې سی ایم کینڈیډیټ کو، ځکه دې سره به پنجاب کې پاکستان تحریک انصاف ته ډېر زیات نقصان رسي، ټوله بیوروکریسي او چودھری پرویز الہی چونکه مخکوم سی ایم پاتې شوی دی د پنجاب، نو هغې به دونو ورکنګ وکړي چې آیا نیکسټ الیکشن کې به هغې ته مسائل وي. نو په دې باندې وزیر اعظم صاحب خپل ترجمانانو ته هم دا خبره وکړه چې دا فیل وقت یو ډېره غټه فیصله ده، خو دا موږ دپاره وقت دپاره ښه ده چونکه اوس په دې باندې پرائم منسٹر صاحب کو چودھری پرویز الہی په دې رضا کو سی ایم شپ ورته ورکو چې دې سره به ایم کیو هم متاثر شي او ایم کیو به وګوري چې ګوره پنجاب کې وزیر اعظم صاحب خپل اتحادیانو ته غټ پوسټ ورکو نو موږ ته به په سینټ کوم سره ملاو شي. نو وزیر اعظم صاحب چې کوم په نظر باندې دا فیصله کړې ده هغې خو خپل د طرف نه ډېر ښه دغه وکړو، خو دې دویم طرف د اپوزیشن هم ډېر تیز دی. اپوزیشن دې وخت هم د کاف لیگ چې کوم مشر دی چودھری شجاعت حسین سره رابطې دي، طارق بشیر چیمه سره رابطه ده، چې دا نور ممبران چې دي ځکه په کاف لیگ کې دننه د چودھری شجاعت حسین خبره چلیږي، د چودھری پرویز الہی نه چلیږي، او د کاف لیگ مشر چې دی هغه چودھری شجاعت حسین دی. نو چودھری شجاعت حسین باندې اپوزیشن چونکه چودھری شجاعت حسین د سابق صدر آصف علی زرداری ډېر کلوز هم او په یو دور کې چودھری پرویز الہی د پیپلز پارټۍ دور کې ډیپټي وزیر اعظم پاتې شو. بالکل، نو هغه باندې هغه خپل ورکینګ کوي. دویم ایم کیو ایم سره چونکه ایم کیو ایم د کاف لیگ ته نږدې دی، نو ایم کیو ایم باندې هم پیپلز پارټۍ ورکینګ کړی دی. بیګاش پہ چې کوم زما اطلاع دي بیګاش پہ لیټ نایټ هم د ایم کیو ایم او د متحدہ اپوزیشن یو وفد ملاقات کړی او ایم کیو ایم چې کوم مطالبات وو چې کراچۍ کې او په حیدرآباد کې او په سندھ کې لوکل ایڈمنسٹریشن چې دی دا به ایم کیو ایم ته ورکوي. نو په دې باندې بیا بیگا سابق صدر آصف علی زرداری فوراً ہدایت جاری کړ او وزیر اعلی سندھ مراد علی شاہ او ایڈمنسٹریٹر کراچی مرتضی وہاب اسلام آباد تر غوښته او هغې ته دا احکامات وکړل چې د ایم کیو ایم دا مطالبات فوراً تسلیم کړي. نو اوس هم دې باندې ورکنګ جاری دی او بیا چې کوم بلوچستان عوامي پارټي ده چونکه دا درې غټې پارټیانې دي دی دا فیصله کړو چې موږ مشترکه طور باندې اپوزیشن ته ځو یا حکومت ته ځو فیصله به کوو، خو حالات چې څنګه تبدیل شو اپوزیشن خپل پتې شروع کړې او ټولو کول نه د جمهوري وطن پارټۍ چې کوم مشر د شازین بوکتی هغه اپوزیشن الائنس حمایت وکړو، بیا فوراً ورپسې بیگا څنګه چې بلوچستان عوامي پارټي ده هغې حمایت وکړو. بلوچستان عوامي پارټي 15 ممبران دي او دې کې څلورو حمایت کړی دی، یو لا حمایت نه دی کړی چې کوم وفاقي وزیر زبیدہ جلال ده هغې دا اوس هم د حکومت په سایډ ده. دغه شان اوس کاف لیگ باندې ورکنګ جاری دی او ایم کیو ایم ټولو کې غټه پارټي ده د اپوزیشن وو ممبران دي د ایم کیو ایم سره، اوس به دا ټوله فیصله ایم کیو ایم ته دی که ایم کیو ایم اپوزیشن طرف ته شو نو اپوزیشن به کلیئر کټ دی مارکه کې کامیاب شي. البته اپوزیشن دا کلیم هم کوي چې د هغې ممبران خو پوره دي چونکه هغې سره چې کوم منحرف اراکین دي هغه هم دي، خو د اپوزیشن دا خواهش ده چې هغه د منحرف اراکینو استعمال ونه کړي ځکه سپریم کورټ هم په دې باندې 63A لګي او د هغې نااهلۍ مسله جوړېږي. که ایم کیو ایم د اپوزیشن حمایت وکړو او پیپلز پارټي او د ایم کیو ایم معاملات تیز شو نو اپوزیشن به ډېر په اسانۍ کامیاب شي. کنی اپوزیشن چې کوم مشران دي زموږ په دې حواله سره د ډېر مشرانو سره خبرې هم شوې دي هغه ډېر زیات مطمئن دي او دا ټول کریډټ چې زما اوسه پورې د عدم اعتماد کوم تحریک تر ورځې اول نه شروع شوی دی نو دا د پی ډی ایم چې کوم مشر دی مولانا فضل الرحمن هغې په دې باندې ورکنګ کړی او هغې بیا چودھری شجاعت حسین سره او سابق صدر آصف علی زرداری سره نواز شریف سره چونکه د هغې ځان له ذاتي تعلقات دي په هغې په بنیادونو باندې دا ټول کینولي وو دی خپل معاملات کلیئر کړه. د پیپلز پارټۍ چې کوم معاملات وو ایم کیو ایم سره هغې به تحریري معاهده کوي. بیګا چې
زما کوم اطلاعات دي تحریری طور باندې سه دستاویزات تیار شوی دي پاغه باندې ممکن او پیپلز پارټی ځان کې اگریمنټس کیږي او د دې ګارانټر بچي هغه به د پی ډی ایم مشر مولانا فضل الرحمانی دغه شانې چې کوم بلوچستان عوامي پارټي د مو خو دې طرف ته ګورو چې بلوچستان عوامي پارټي د اپوزیشن سپورټ وکړو دا صرف داسې سپورټ نه دی شوی د دې په بدله کې به اپوزیشن هم دی ته څه ورکوي هغې کې څه خو دا دي چې کوم مخامخ خبرې دي هغه دي منسټریانې فیډرل کې چې کم از کم درې منسټریانې به بلوچستان عوامي پارټي ته ورکول غواړي بیا به ورسره یو دا کمیټي چیرمنشپ او یو پارلماني سیکرټري د دې اثرات به په بلوچستان کې هم پریوزي او دغه شانې به بلوچستان کې یو بار یو ځل بیا د اعتماد خبرې روانې دي نو هلته د بلوچستان عوامي پارټي به عبدالقدوس په زنجو خلاف خپل نوی کینډیډیټ تیاری جام کمال د ګروپ نه او هغه چې زما کوم اطلاعات دي سلیم خوسا دی نو اپوزیشن چونکې جمعیت العلماء اسلام او بی این پی مینګل دی د بلوچستان غټې پارټیانې دي او د دې ممبران هم دي به هلته بلوچستان عوامي پارټي له ووټ ورکړي هغې په بدله کې به دو فیډرلي کې ووټ ورکړي دغه شان امکیوم دی امکیوم به سند کې خپل چې کوم مطالبات دي هغې دفاتر بند دي هغې ته ایډمنسټریشن ایشوز دي هغې باندې به معاهده کیږي نو کاف لیگ اوس پاتې دی کاف لیگ پنجاب وزارت اعلی غواړي او نون لیگ دا وزارت اعلی ورکه هم او دې دپاره ټولو نه غټ کوشش مولانا فضل الرحمان کړی و او هغې نواز شریف په دې قایل کړی و چې نواز شریف دې وزارت اعلی سودریانو ته ورکړي خو دا معاملات تاسو ته چې څنګه به مخکې ووي چې کوم په ورځ د مولانا صاحب په وینا باندې یو لنچ و په شبا شریف صاحب په دې کور کې او هغې کې چې د قافلې لاړل نو هغه معاملات خراب شو بهر حال اوس هم اپوزیشن په دې باندې ډېر زیات واضح دی او دې حوالې سره زما د پی ډی ایم مشر مولانا فضل الرحمان صاحب سره ذاتی طور باندې خبره شوې ده او هغې هم دا ویلي دي چې زمونږ نمبر آف گیمز مکمل دي او زمونږ کسان هم پوره دي او اوس چونکې په جمعرات په ورځ به د قومي اسمبلۍ کې چې کوم عدم اعتماد تحریک پیش شوی دی هغې باندې به بحث کیږي نو بیا هغې نه رستې به ووټنګ نه رستې اوس داسې چیزونه کیږي بهرحال کاف لیگ چې کوم بیګا پوزیشن و نو په هغې باندې کاف لیگ ته خو فی الحال فایده ده خو په دې باندې سیاسي طور باندې کاف لیگ چې دی هغه ډېر زیات متاثره کیږي صحیح عثمان صاحب په اسلام آباد کې د جمعیت دھرنا هم شورو دا درته وای چې دا عوامی نیشنل پارٹی هغه ورکران آیا اسلام آباد کې پاتې دي که واپس رالل او د مسلم لیگ نون ورکران چرته دي جمعیت ورکران چرته دي دا به کله پورې په دغه اسلام آباد کې ناست دي څه پلان شته دی فهیم صاحب دغه حوالې سره زه لږ تاسو ته کوریکشن وکړم چې کوم بیګا درنا وه د پی ډی ایم چونکې دا درنا پی ډی ایم ډېر مخکې اعلان کړی وه هغه خپل پلان په مطابق 25 تاریخ ته اسلام آباد ته ان شو او بیګا اخري شو بیګا دا درنا چې کوم وا درې ورځې جمعیت کارکنان ناست هغه وایند اپ شو چونکه اوس عوامي نېشنل پارټي د پی ډی ایم حصہ نه ده نو عوامي نېشنل پارټي کارکنان نور اغلی صرف د عوامي نېشنل پارټي وفد راغلی او د هغه وفد چې کوم سربراهي وا هغه د ان پی مرکزی سیکرټری جنرال صاحب کړي وا او هغه می افتخار صاحب راغلی او هغه خپل سپیچ مو کو دغه شان پیپلز پارټي هم د پی ډی ایم پارټنر دی نو د پی ډی ایم پیپلز پارټي د طرفه خورشید شاه صاحب راغلی او نیر حسین بخاری فیصل کریم کندی دی رااله دی خپل خطاب کو بیګا چونکې عدم اعتماد چې کوم تحریک او بحث ته پر هغه منظور شو نو پی ڈی ایم خپل د بیگانه درنه چونکې یو طرف ته مخ کی ګرمي هم د اسلام آباد کې بیا روزي را روان دي نو دغه وجه نه غي خپل بیگانه مارچ او غي موخر کو او اوس پارلماني سیاست دی وخت هم کرنټلی دی وخت د اپوزیشن لیډر شهباز شریف په کور کې هم د متحده اپوزیشن یو غونډه روانه ده هغه کې بلاول بوټو اختر مینګل مولانا عبدالغفور هدری او د نور چې کوم متحده اپوزیشن مشران دی غي ناست دي او د ټول معاملاتو باندې خپل حتمی فیصله چې دی هغه کې یو اپوزیشن ته نن هم یو ډیر غټ کامیابی ملاوه شو چې کوم آزاد روکنو د گوادر نه سردار صالح بوتانی اغي د اپوزیشن حمایت کو دغه شان علي نواز اوان دی اغه هم د آزاد روکن دی اغي هم د اپوزیشن حمایت کو پر دې وخت ته پوری چې کوم مجموعي تعداد دی نو اپوزیشن په حکومت باندې برتره باندې دی ډیر شکریہ عثمان خان صاحب موږ سره موجود او خپل تصدیق لګون ته کې کریکشن مو کم چې ما شروع کې کم راجا قاسم نون صاحب یاد کا حاصل کې بوتانی صاحب چې هغه نن شمولیت اعلان کړی دی پاکستان تحریک انصاف هم کافی مطمئن دی چې دا خو مونږه بس کاف لیک رضا کړه او کار بټول شي خو بل خو تا اپوزیشن هم خپل پورا هوم ورک کړی دی بالکل تیار راغلی او دا چې کم د پی ٹی آئی ممبران
ولس کسان چې کوم غویا دی دا مخه ترات للی او کسانو برتری دا او تقریبا لس کسان پکار دی اپوزیشن تا اپوزیشن اتحاد تا نو کدا لس کسان اپوزیشن خی ولس او ته وخت موجود دی کو خو کوم خپه ممبران دی کوم دا غی ذکر وکړو مطلب اتحادیان هغه هم او دی و را صرف درې کسان نور خول دی او کاغه درې ایم کیو ایم را وړدل نو بیا حکومت پزې نشی پاتې کېده حکومت برا غرزیږي پورا د نفسیات او جنگ هم دی د اعصاب او جنگ هم دی او صورتحال ډیر زیات کشمکش کې روان دی یو وړا شان د ماخلو تا تا پروگرام کی اوزل بیا هر کله وایو او مون خبره کو لګیا یو د وفاق حواله سره چې کوم وفاق کې یو ډېر غټ ډیولپمنټ مخه تر اغله دی لک سات اوړان دی عمران خان صاحب په مشره کې د پاټه ترجمانانو اجلاس وشو او هغه کې هم کافی خبره وشوې نوې گائیډ لائنز هم ایشو شو چې کومه فیصله عمران خان صاحب واغستا د پنجاب وزیر اعلی تبدیل کولو او بیا د کافلی د حمایت پاغه باندې هم ترجمانان اعتماد کې واغستل او ورسره ورسره یو هدایتنامه هم جاری شو دا 155 ایم این ایز چې کوم دی وخت کې سترینت دی د پاکستان تحریک انصاف په قومي اسمبلی کې هغه ټولو ته چې تاسو به د عدم اعتماد پر ورځ باندې چې کله پولنګ کیږي ووټنګ کیږي تاسو به هغه ورځ باندې شرکت نه کوئ یو ممبر با دغه ہدایت نامه نه منی او هغه ممبر دی سپیکر قومی اسمبلی څخه سر صاحب داری خبره ده هغه هلته پریزایڈنگ افسر دی اب راضی او باقی نور ممبران کچر رالل دو کسان رو کنفرم دی یو عمران خان صاحب پخپلا ام ایم این اے دے اب ہم ناراضی او کیسر صاحب ناراضی نو باقی چکم 153 پاتی کی گی تو دوی کی یوم راغے کو ووٹ اگر اچھی ہو کہ نہ چاہیے تو کاغذ راغے نو بیا بدا خلاف آرٹیکل 63 اے پر تحت کاروائی کی گی ولے چہ دا پارٹی چیئرمین تھری طور بان درخواست ہدایت ورک چتا صبح ناراض ہے او دا پارٹی پالیسی دا پدی با خبر کو چ پاکستان تحریک انصاف سمرا دے وقت کے مطمئن دے او بیا چکم ٹرمپ کارڈ خبر کے دا اگر ٹرمپ کارڈ پا پنجاب کے راہکارہ شو وزیر اعلیٰ تبدیل شو کاف لیگ حکومت سر رالا کے ناستا دا غینا پی ٹی آئی اس مخ کے زانت سنگا گوری لگیا دے دا پورا پلاننگ دا پورا مائنڈ گیم کم چرا روان سلور پنزر زبا وی پدیبا خبر رکو دے وقت کے منسرا پی خبر نا منتخب دا پاکستان تحریک انصاف خیبر پختونخوا اسمبلی غڑے ملک واجد صاحب موجود دے شکریہ ملک صاحب تا سرال ہے ہمگلم ٹائم راکا شکریہ جی سنگا مازی کرو کہ ٹرمپ کارڈ پچکر کے ہم دا خان سے پورا تقریر وارے دے خو ٹرمپ کارڈ آگا شو نکا خو پا سبا چکم دا فیصلہ مخی تراغلا دا پنجاب وزیر اعلیٰ تبدیل شو اوورال پی ٹی آئی کے سما ہال دے سو اطمینان خکاری اس ورکرانو تچی آؤ کاف لیگ منگ سرد ہے اور کافی پر منگ سیف یو ورا جی دا سدا سیاست کے هر څنګه پاسبلټیز وی او بیا هر پارټي هغه خود مختار ده چې هغه س سوټیبل وی هغه کوي نو شروعات کې زه لکه دا بیک باندې زما چې څه مخ کې دغه جوړو اصل کې چې زمونږ خلاف دا یو بیانیه وا چې کم اپوزیشن دی هغه دا بیانیه ده چې را حکومت سره سترینګت نشته تیر کے انصاف پر مقبولیت لوز کو خو اگر ایکچولی مونگا حکومت کی بیزو عمران خان جو کہ پرائم منسٹر ہو اگر حکومتی امور سنبھالول آئی پا وجہ بانی دا سی خبر فلوٹ کے دا پر ٹول زینو کی چیرا تحریک انصاف پوزیشن خراب شو تو الحمدللہ عمران خان خپل سرپرائز ٹول قوم تم خیلو اپوزیشن تم خیلو خپل پارٹی مرگرو تم خیلو اور چاہے کم مرگری زمونگا اگر سلپ شیویم دی ایدہ دا خکاری دا چیرا دیر کے انسان واپس منگا کہ دیش الیکشن ہونا گٹو اگر بل طرف تتری دی نو آو واپس راشی نو دا ایکچولی دا زمو سرپرائز ہم خان صاحب چے سرپرائز خبر کولا دا ٹرمپ کارڈ خبر کولا اور بل دا چتا سکم دا کاف لیگ خبر کوئی چے کاف لیگ منگ ترالو نو کاف لیگ با انشاءاللہ زمونگ با مکمل سپورٹ کئی اور دیر حد پورے زمونگا چے کم کامیابی وا اگر منگ تخکاری منگا تحریک انصاف چے کم کیمپ تے آئی کہ منگ تخکاری چے ڈے کامیابی منگا اگٹلا اور بیا زیاد کامیابی مونگا دی جلسے نہ پس تھا چونکہ جلسہ امر بالمعروف نہ پس یس جلسہ ماں چھ 2010 نہ سمرا جلسے اٹینڈ کری دی فہیم بھائی دوم رگٹا جلسہ مانا رکھتے دی دازے ایمان خبر رکھو 2012 جلسے نام گٹا جلسہ وا یس دا 2012 پاکستان والا بالکل وا اینم گٹا وا زکا چھ دا داسی او جلسہ وا چھ دی کی من ز پخپلا زرا وانم زمون قافلہ ما سر کافی گٹا قافلہ وا مونگا ہزارہ چکم انٹرچینج دے دی زنا مونگا سٹاپ شو مکمل بالکل زے پزے سار شو اور دا بے آغ کشمیر ہائی وے پورے دے رہ شو ٹول جام بالکل مونگا
رسیدنی نیو حالانکہ مونگ رابطیو ساڑھے دس بجے سار رابطیو اور مونگا دس بجو پورے مونگ نہ رسیدو اور مونگا جلسہ ختم ہمشوا اور بیا مونگ واپس ٹن واغشتو نو ٹو روڈو نہ جامو بیا چتا سو گورے جی جلسہ گام ڈکوا باہر اڈو نم ڈکو موٹر ویم بلاک ہوا اسلام آباد کشمیر ہائی ویم بلاک ہوا بیا چکم راغلا دا پی ٹی اے چکم اگر رپورٹ ورکو چې د اسلام آباد نه بهر چې کوم موبایل یوز کیږي لکه یو خو اسلام آباد خپل لوکل موبایل جی جی چې څومره انټرشیو تقریبا 1 میلیون پورې چې دی هغه موبایل راغلی دی لکه هغه 10 لاکھ خلک بهاني خلک راغلی دی بیا دې کې د اسلام آباد خپل خلک مو نو ماشاء الله هغه جلسې نه پستا مونږه هر څه تبدیل کړو او چې کوم ضرورت بل دې کې د ټول خلکو ته پتو لګیدا پبلک تم پتو لګیدا پوزیشن ته پتو لګیدا چې کوم دا پوزیشن دا بیانیا وا چیرا تحریک صاحب سر اس آغا پوزیشن نشتا پبلک ددی آغا مقبولیت پاتے نہ شو نو دے سرا مونگا ماحول ڈے صفا کو تو ان شاء اللہ چکن منحرف ارکان دے زمونگا عام واپس کنٹیکٹ کی دی مونگ سرا آئی کس ات کسان مونگ سا کنٹیکٹ کرے واپس رات لگواڑی ایم این ایس چکم ای تخ کرے دا چیرا تحریک صاحب حکومت واپس ناراضی چونکہ زیادہ مسئلہ پنجاب طرف تڑا بیا دیکھا مونگ سرا یو دیکھا ہم دے نو ان شاء اللہ ای تبوس کارشی یو خون دے یو صرف کاری لگیا دے نور لا مخامخ ندی راغلی نا غالبا دری ایم این ایز دی گورا جی زتا سپویم 44 ٹوٹل سٹرنتھ سیاسی سڑے مطلب ایم پی اے ایم این اے دا پارٹی نہ مخڑولی شی خود پبلک نہ مخ نشی اڑولی ظاہر خبر پبلک بالکل پبلک تا شوشوا سیاسی خلق تم شوشو او دی منحرف ارکان تم دا شوشو چہرہ پبلک اس عمران خان سره دی نو دی بو واپس راضی دی کی دی خیر دی نا اس دو خبر ملک صاحب اب واپس سنگ راضی دغه کور مخه تا د لوټو احتجاج شوه دی دغه پیخور پرست لم مخه تا هغه بارا کې کوم الفاظ ویلی شوی دی بیا صرف دی خوانه د پنجاب زنانه ایم پی ایم ان ایم کور مخه ته هم احتجاج وشو هغه تا بد ردی ویلی شوی هغه ته پته کړه واپس رام شم نو زما هوس پټه کې هغه ځای نشته بس غره جی پرایم منسٹر خوده رخ کولې خبر وکړه کدا سو او ردلی وی هغه جلسه کې دا خبر وکړه چې د پرایم منسٹر مثال د پلار وی بالکل اوی ذکر وکړه ٹھیک شو تاسو واپس راشي موږ لپاره د پرایم منسٹر आवाज ټول ورکانو لپاره هغه حتمی دی او مونږ هغه پسې لبیک کو ان شاء الله داسې بنی ښه ریسپیکټ به ورته ملاویږي د پارټۍ خلکو د پارټۍ په ټیکټ راغلو دې پارټۍ نه منتخب شیو او هغوی ته پته دوه ټیکټ ته ملاویږي نه نه دا داسې خبره نشته تاسو ګوره په خپل پارټۍ ورکر یې تاسو ښه خبر یې چې پارټۍ کې دنه د ورکر چرته لیول دی او څومره عزت ته ملاویږي چې کم کسان هغه مونږ ته پنچي وایو کنه اصل کے جی صورتحال کا مثال کے طور پر انسان غلطی تسلیم کی چاہے مانا غلطی اوشوا مانا کمزوری شو انسان نے غلطی کی بالکل ایک شو دیکھو آدھے نمک کی سورج مخ کی سپوزیشن ہو الائز کم طرح لو واپس راغ لو پیو پیج مان شو شک نہیں دس دن کے دن نہ ڈیر سے بدل شی ہوئی ایون گھنٹہ کی مرس چینج بالکل بدلی لاسٹ منٹ میں مرس چینج کی دتا سوتا پتہ اب سیاست دا شے دے مثال کے طور پر کا اگر تا پراپر ریسپیکٹ ملو شی دے ارکان تا سا خبر نشتا انسان نہ غلطی وہ غلطی خپل اسیپٹ کی چاہے مانا غلطی شوی دا دا سی خبر روان ام دی خلکو دوبارہ کنٹیکٹ کرے جلسے نہ پستا یہ دخکاری چې زنگ مستقبل تاریخ دے دا تحریک انصاف نہ بغیر تاریخ دے مخ کی دیتا کی دیشی نور پاٹو دی امدا سلپ کرے چہرہ پی ٹی آئی آگا مقبولیت پاتے نہ ظاہری خبر داو ہر یہ پارٹی ٹھیک شو آگا شوکڑے دا سی ہو تھرو میڈیا امدا شوکڑے جلسی میں اکڑے ہوئے اسگارو بارہ پارٹیاں نے اسگار ہوئے ٹھیک شو دا حکومت کیوں بلدیاتی انتخابات کے ہم سلک ڈیر مخترا لچے بلدیاتی جی ڈائنامکس چینج ڈیر زیاد سیٹس پی ٹی آئی جی وائی اسٹل کرنا اصل کی تمام نو چاہتے جاوہ سنگھ سوڈن دونوں اوباسی 24 تحصیل نئیو کٹل ایکچولی دا بلدیا ڈائنامکس بدل دی اور دا جنریشن ڈائنامکس بدل دی دا تاریخ ثابت شی ہوئی دی بل جی تاسو ته عرض کوم دا ما په خیال دی غلطیو کا اپوزیشن دا غلطی ہو کا چھ دی تحریک انصاف ٹول ورکران چھ کم خفا شیو خامہ خا اقتدار کی چھ کل پارٹی رائے شائع کی ورکر خفا کی گی ایون ایم پی ایز ایم این ایز خفا بالکل خفا کی ٹھیک شو دی دا سکاروں کو چھ تحریک انصاف واپس یوزے کو چھ کم ورکر منگ نہ مات شیو کم ورکر خفا شیو اگر چھو کتے زمنگ لیڈر آواز دے دا ٹول ورتے یو شیو نو ایک یو غیرت پیدا مطلب ہے کہ خوشک نشتا چھ کل خبر دا خان راشی نو بیا نوری کسی ختم شی بس بیا خو جی خبر ختم شو بالکل خبر بیا خو جی خبر ختم شو ائی کی ورکر بیا خبر نشی کولے تارا تو ہے تاسو بخپلا یو پولیٹیکل ورکر ہومے خیبر پختونخوا کی پاکستان تحریک انصاف ولی دومره مضبوطه ده پنجاب کې ولی مضبوطه نشوا د څه کومه غلطی وا چې کوم پنجاب کې پارٹی هغه سه اونکړه چلتا جانگیر ترین گروپ هم مخه تراغه علیم خان گروپ هم مخه تراغه او خیبر پختونخوا کې 44 ایم این ایز دي او صرف یو ایم این اے خپشو
لکه ډیر غټ تعداد دی خو الته کسان زیات خپه دي لکه تاریخ په پارټه کې د نوم خبره کیږي چې دغه حکم د څخه کار کوي چې الته نه کیږي لګیا دی نو آیا پارټي په خپل هم سګوري چې دغه نه مونږ سره زده کوو الته مونږ امپلیمنٹ کوو ایکچولی مونږه پښتانه لک جذباتیان یو مونږه داسې بخپل هم بهادر یو بهادر مشرم خوخو دا زمونږ دغه دی پښتانه عمران خان خوخی ټیک شو عمران خان ځکه خوخی چې هغه نرتو بل خبره کوي بہادرے سره کوي ڈٹ کی ادرے گی ٹھیک شو آر چاہتا بستروں کی استروں کی خبر ہے ایون دا امریکی پرواہ نہ کئی ایکچولی دا پختانہ خوخی دا دا پختانہ خپل نیچر ہے لیڈرشپ ہم میٹر کئی کنا لکہ دیکھو چکم لیڈرشپ دا زمونگا صوبے خبر ہو کم سنگا زمونگا صوبائی صدر دے دا پاکستان تحریک انصاف آگوی دا چکم کار حوالے شیو خٹک سیب تا یا وزیر اعلیٰ تا دیکھو آتا دا جنید اکبر سے پا مشارے کی یو کمیٹی جوڑی گی جدا با دا ایم این ایز مسئلے روڑی پنجاب کی ولی نکی گی آغا ایم این ایز ال تولی نرزا کی گی کم چی دیکھو رزا کی گی لگیا دی ایم این ایز بس کاری سڑک پا خول دی یو ماتا دیکھو آتا خلقو مسئلہ دا اوبور کول دی خلقو تا دا کار را لوکا آغا دا ایم پی ایم فائدہ را ایم این ایز فائدہ را پنجاب چی تا سو گوری ہر حکومت کی ال تا ایم این ایز خفوی ال تا ایم این ایز تعداد زیاد دے چی کم زی کی خلق دیر شی ال تا مسائلم زیاد شی پی ال تا ہنڈل کل ٹیکل کل ہم گران شی چونکہ دیکھو 44 سے میں نے سیدھا سو خبر ہے کوئی التا وگل التا سمر ڈیر دی بالکل تو 50 نمبر ہینڈل کول بیا کران شی دا نیچرل فینومینا دا چرتا خلق زیا شی التا لیڈرشپ بیا استا سٹرنگ کمزوری کھی گی جو سمر لگ کا سائیں دو مستا سٹرنگ مضبوط وی نو دا ہر حکومت کی اوز گرے چی کافی چی مخی تراشی نو دا چی کم خپا ممبران دی دا پی ٹی آئی لکه صرف وزارت اعلی خو بیا نه ور کړی کنه کم جنگیر ترین دا ایم این ایس خپه شوی دی دوی کې به هم بیا کاف لیک سره کردار ادا کوي یس دا ټاسک باور ته ملو شیم دی او دا سي دم چونکه اغي په بوزدار باندې دا کمپلینټ کولو ټیک شو کلیر خبر ده بای سبا علیم خانم ټیک شي چې کوم دا گروپ ته جوړ شوی دی او 17 ایم این ایس ای سره ویږي او زمونږ جنگیر ترین سره او پس هغه زمونږ د پارټي حصہ ده خفګان راځي دا یو جمهوریت عمل لخامخه دا کرستا پاخے پر پوتوں خواہ کی مثال کے طور پر آشی ہر ذکر پاسبلٹیز بھی اور لیڈرشپ نخل گلے راضی بیا گلے اگر یو گروپ شکل کی اگر جو خواہ کی راغلی دی اتے خان صاحب خپ شو بیا رضا کا زان سر کینو بیا کیبنٹ تر اگے اور اگر گلا ہوندا کہ خیبر پوتوں خواہ کی عمر پارٹی دا اگر خلق خپا کی گی رضا کی او پنجاب کی نشی رضا کولے پنجاب کی جما دوستو ول چھ التے منسٹر زیاتی دا ہر حکومت کی داسی خپ گانن راغلی پنجاب لیڈرشپ لگ فرق ہم کئی نہ ما خیال لیڈرشپ فرق نہ کئی سمرا اگے ما ما ته سخ کار زتا ستا جی جی اغه ما ته سخ کار چی زیات دی کړنی بل اغي اغي حکم ډیر زیات غواړي اغي چې دې فندونم زیات غواړي او التا خلک چې کم دې زیات فند غواړي نو خامہ خب بیا خپګانم راځي چې لک فند کی کمی راشي بیا خپګان راځي نو ما ته سخ کار بهرال چې صورت حال دې مړ صاحب خبره بکو ولې چې کم د وفاق کار دې وفاق کې دنه مسله پس دا پنجاب کې دنه یو طریقې ته مې د ماډوم جمع شوی خو هغه څه اثر اونک خیبر پختونخوا دغه ایم این ایز څنګه ما ذکر کړو 44 ایم این ایز دي 45 خو څنګه یو ایم این ای خیال زمان سے په حکومت سره ده نو 44 ایم این ایز پاتې شو دغه 44 ایم این ایز یو بل سره د سه کنټرول ساتل صرف یو ایم این ای خپای کیږي غم کلیر وا شروع نه خپاو نو عالم صاحب نن نه ده خپا هغه نن ندرې کال اول نه خپاو ویلې کیږي چې وزارت اغوستو خو هغه ته ملو نه شو هغه ټیم نه خپا دې کړنه ګورنمنت جوړ دې مخه ته اوس راغې خدا ټول سیناریو اخر خیبر پختونخوا پدې کې څنګه کردار ادا کولی شي یا کردار ادا کی دی شي په بوم خبر کوی وړې شمدمې نه پس تاسو ګورم کې یو ځل بیا هر کله وایو او وفاق کې څنګه یو تحریک عدم اعتماد روان دی خو اپوزیشن دا وایي چې دا خبره به صرف وفاق ته نه پاتې کیږي لکه سات وړاندې آصف علي زرداری صاحب یو سټیټمنټ مخې ته راغی چې دا وا آیا د پاکستان تحریک انصاف خو خي چې وزیر اعلی بسو کی چې کم د اغوی دغه یو تیور یا انداز کاری ده نو مطلب دا چې مسلم لیگ کاف تباره به هم اغوی اوس مسله جوړوي ولې چې ویلې کیږي چې یو ورځ وړاندې پورې کاف لیگ اغوی سره رضا وا او هغه د اپوزیشن لخوا وزارت اعلی امیدوارو خان صاحب په ان ټایم باندې هغه خپل امیدوار نامزد ک نو هغه پارټي د خورا وړې ده دغه چې کوم عدم اعتماد تحریک پنجاب حواله سره او اپوزیشن دا دعوا کوي چې به خیبر پختونخوا کې هم د عدم اعتماد تحریک روړي وزیر اعلی محمود خان صاحب اوپنلی وې چې راړې چې پته مو لګي چې تاسو څه کوي تاسو خپل ځانم ښکار شي
او موږ ته هم خپل سترنت اوخایو او بیا یو پارلیمانی پارټۍ اجلاس هم وشو چې د 80 نه زیات ایم پی ایس شریک شو. ظاهري خبره ده ملاکنډ هزاره کې بلدیاتی انتخابات تي څه هلته کې او هغوی دا وویل چې مونږ خپل سی ایم سره ولاړ یو, خو اپوزیشن ډېر زیات ډاډه دی چې مونږ به دغه تحریک راوړو. دې وخت کې مونږ سره ټلیفون د لارې د بلوچستان عوامي پارټۍ خیبر پختونخوا اسمبلی کې پارلماني لیډر بلاول افریدی صاحب موجود دی او هغوی هم ټویټ کړی دی چې مونږ به خیبر پختونخوا د پاره تیار یو. بلاول صاحب, آیا صرف ډړکه ده او که خلک د سرشته ولې چې ډېر غټ سترنتھ د پاکستان تحریک انصاف په دغه خیبر پختونخوا اسمبلی کې 2/3 میجورټی ده؟ نه جی, دا تاسو چې کومه خبره کوئ جی, لیاقو زمونږ ستارټ دی او مونږ دي چې ډیسیژن یې اغسته, خو د میډیا لږ هایپ یې کړی. مونږ صرف دا ویلي دي, لږه ما ټویټ کړی دي چې کی پی آر یو ریډی فار اٹ, مطلب دا چې ما ویل چې صرف دې پاره ټویټ ما کړو, ما چې آیا مونږ تیار یو کنه, چې مونږ سره رابطه کیږي یو کنه, ما د لپاره ما چې اپوزیشن سره پوزیشن دی, بیا د ګورنمنټ سره پوزیشن دی. نو آ چې کوم دی مونږ الحمدلله چې کوم ډیسیژن اخلو, دا به ان شاء الله تعالی د پاکستان اول د ملک پاکستان فائدې لپاره, بیا د پاکستان د عوامو, بیا د خیبر پختونخوا د سیمې عوامو لپاره ان شاء الله تعالی هغه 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 سټپ به مونږ اخلو چې کوم کې د ټولو فائدې د خیره. اوس چې کوم دی مین وایل چې کوم دی مونږ آلریډي خبرې روانې دي, گورنمنٹ ہم خپل رابطے مونږ سره شروع کړی دي, هم دغه شاده چې کوم دی اپوزیشن زمو چې کوم مرګري دي الحمدلله به سره هم مونږ پر رابطو کیو. ان شاء الله تعالی هغه فیصله وکړو چې کومه کې به ان شاء الله تعالی اول دې ملک بیا دې صبح عوام متخیر. بلاول صاحب, تاسو سره با گورنمنٹ ولې رابطہ کوي؟ 94 ایم پی ایس دا وی خپل دي, په 73 باندې گورنمنٹ جوړیږي, 21 ایم پی ایس دا وی زیات دي. تاسو خو مخکې مې چې مونږ گورنمنٹ سره یو, شوکت زئی صاحب آن دا فلور آف دا ہاؤس وی چې باپ خو مونږ سره گورنمنٹ کې نه دا, په خپل ځاني صاحبای مونږ خپل ځاني صاحب اولو جی, دا دا ارزو کې دي چې سېنات الیکشن کې بیا ولې دا په خپل پریس کانفرنس شوی دی جی جی, اته څه چې دي پریس کانفرنس کې دي بالکل باپ هماري هماري اتحادي پارټي ہے. اب اب نو دا خو زمونږ مسله نه دی, د دې د دې د دې خبرو وجنه چې کم دي دا دومره وسته پاتې شو دي دوه چې کم دې دې هغه نه علاوه وډي کالج هغه نه علاوه چې کم دې دې غالم غلط سیاست نه علاوه یا چې کم دې الزامات نه علاوه چې کم دوی په سکار نشته نن دې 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 چې کم حال دې دي اپ خپل دې تاسو نو بلاول صاحب په خیبر پختونخوا کې صوبایي لیول باندې کم قیادت غالم گلوچ کړي دي, لکه محمود خان صاحب نواله پورا کیبینټ پورې وفاق کې ټیک ته مسله شته, ادا وفاق خبرې دي, خو آیا قبایلی ایم پی ایس بارا کې چا سره خبره کړي ده اوسه پورې؟ خو دې ولې نه دي, دا ولې دا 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 کما خبره شو دي چې یو یو سړی پریس کانفرنس دی وی چې باپ هماري اتحادی پولیټیکل پارټي ہے, او بیا چې کم دی په اسمبلی فلور باندې چې کم دی صرف د دې وجه نه وی چې ما د هغه خلکو خلاف ثبوت پیش کړو چې دا چې کم دی 100 زمونږ چې کم 481 پوښتنه د قبایلی سیمه راغلی, هغه چې کم دی ټول قبایلی سیمه ته نو شو, هغه چې کم دی ملکنډ او دې نه تاسو وی بلاول صاحب چې غالم غلوچ شوی دی, نو ما چې غالم غلوچ کړی دی زمونږ د ایم پی ایس غالم غلوچ د کمې تربیته دي چې تاسو په اسمبلی فلور باندې وای دي چې تاسو په څوکې زور ته آئے سیاست کرنے, نو دا کم یو راشه دا دا ما خدمت وګوري په الکا کې دي, دا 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 کم تربیت ور کړه, دا کم یو تربیت سیاست دان دا خبرې کوي. بلاول صاحب, ادم اعتماد راضی څه چانس ته خیبر پختونخوا کې خیبر پختونخوا کې څه چانس ته ادم اعتماد د پاره جی څنګه جی ادم اعتماد څه چانس جوړیږي کی خیبر پختونخوا کې جی ولې بنه جوړیږي جی خامخا په جوړیږي چې کم حالات زمينه ما جی او خیبر پختونخوا عوام سره چې کم وعده شوی دي وعده نه پوره شوی دي, نو عوامي نماینده به هغه فیصله کوي چې کم کې د دې حلقې د دې عوامو فائدې کنه دي. څومره خلکو سره سر رابطه شوی ده اندازه شته د پاکستان تحریک انصاف؟ بلاول صاحب جی, ہاں جی, څومره خلکو سره رابطه شوی ده, پی ٹی آئی څومره ایم پی تاسو سره رابطه کی دي؟ ګورې جی مونږ دا خبره خو دي د دې وخت مطابق بالکل نه دي, چې کله وخت راځي دي اوبه په خپل به تاسو ویني دي, خو اوس وخت کې کم نه دي مونږ سره چې کم نه ګورنمنت طرف نه ثرو ثرډ پارټیز او ثرو چې کم نه ډایرکټلی چې کم منیسټر چې کم دي زما کولیګ سره پرابوته کیږي, هغه را به تیر روان دي, خو مونږ دی لا هیڅ فاینل ډیسیژن نه یاسته مونږ باور کار کو چې کم د ملک مفادات لپاره د ملک د عوامو مفادات لپاره بیا د صبح خیبر پختونخوا د عوامو لپاره ان شاء الله. ډیر شکریہ بلاول افریدی صاحب مونږ سره موجود و, بلوچستان عوامي پارټي پرمن لیډرو ملک صاحب
94 ایم پی ایز نه پس تاسو دغه سلور 15 ایم پی ایز سره رابطه کوي څنګه وی لګي دا کانفیډنٹ نه یې کوم مسله ده بلاول صاحب زه ریسپیکټ کوم یو خو زمونږ مرګرین دی خو دا د صرف خیالات کې دی شي حقیقت نشي کې دی وګوره تاسو زمونږ حکومت په فیډرل کې ډېر کم اکثریت باندې دی آئے کہ سمرا مشکلات تھی بالکل دی سمرا مشکلات تو مانے اپوزیشن خپل 10 ایم این ایس پورا کل سمرا گران کار دے ورتا ٹھیک شو او سب پورے آغا بیٹنگ گون روان دی گورنمنٹ سائڈ نم روان دی او دا پوزیشن سائڈ نم روان دی نو ٹو تر میجورٹی پورا کول او آغا دا کل دے گران مات اخکاری ما خیال دا دا خیال کی دیشی خیال ایخو انکار ما خیالات مانے دا سی خیالات مانے اس پابندی شتم دا لیکن اسی او کس کا خواہش لیری چھرا مونگ بدا سی ہوکو نو زد آویم چھ پہلے دا فیڈرل اوشی ادم اعتماد بیا دی نه پس دی دا سوچ چکی نو ما ته ډېر مشکلات کاری ته تب آسان کاری خدا دوم آسان خبرې نه دي سر سم تا مګری خپم دی ایم پی ایس سے تا تا چ خپو ایم پی ایس به چرته زی زتا ست جارس کوم ما خدا ست ول مخ کې مې ته کلیر کړم ایم پی ایس پارٹی نه خفه کې دی شي خود پبلک نه مخ نه شاړولې خیبر پختون خوا کې درنه پارٹی اوس ایم پی ٹی آی دا زتا تاسو ته دا وایم چې زمونږ کم دا بلورز جلسه وشوا نو دې کې ز دا یقیني طور سره وایم چې د خیبر پختونخوا نه ښه ډېر خلک لاړو بل چې تاسو وګورئ زرداری ډېر لوی گیم چلولو زرداری ایکچولی ډینټ ورکي نون ته او فضل الرحمن ته به د خیبر پختونخوا کې تاسو دا وایي پیپلز پارټي د خوا یس لیگ او جوای خراب وي جوای خراب وي دې کې به دا لوزر به دوی وي کاف لیگ حکومت رالو تاسو ته پته ده کاف لیگ شک تاوان چاته ورکي نون لیگ ته نون لیگ ته پنجاب کې نون لیگ په پیټي دوه خراب وي اس مت دا وای چې د دا تحریک انصاف ورکر په یو پیج را وستو خیبر پختونخوا کې موږ پسې دویم پارټي اوسم په اسمبلی کې اکثریت تور باندې جی وای دا بلدیات کې هم چې دی خص کور واغشت بالکل دا خلق مونږه پی ټی ایف ورکران بیا جوندې ک زمونږ بیا دا ورکران چار شو بیا یو دوم مچاو شو بیا خلق رچت شو چې کم مونږه اثرات مونږ تخکارې ده چې کې دې شي مونږ ته روان الیکشن کې مشکلات وي مشکلات داسې چې لکه اوس ما الیکشن 20,000 اکثریت سره ګټلې دي بیا دې په خبر کې مونږه موسټلی مونږه سټونه غشتي دي ٹھیک شو مونږ کې دې شي مونږ بیا کم خیر ریلیکس بیا کم ووټ تاسو خو بل جاتی انتخاب کې خپل حلقہ ګټلې ده چې کم دا نور بل لړې ځای ته خبره باغوي سره کوو نه ان شاء الله هغه هم داسې نه تاسو خپل کبل لیډ کې 20 تر نور بس کوي بلدیات کې جی ان شاء الله هغه ډاینامکس بدلی جنریشن کې بدلی خو زه دا وایم چې زرداری ایکچولی سن کې هغه ته دونه مشکلات نشته کاغه د اعتماد کامیابی یو کنه کامیږي دا خپل سن سیف کاغه خپل سن سیف دی ټیک شو د خو چې هغه نقصان هغه ورکو زما اړه پکی د دوه پاټو معنی چې دې سره کم یو لوی هات وشو کم لوی هاند دې سره وشو دواړو سره هم جی وای سره غریبانان په عذابې خپل خور دې شي دا ممکنه چې خان صاحب زړه خپل کې ملوي چې بس ټیک تا تاسو نه ملو ملو دې نو اخلا خیر دی خو دې دې خو نه ملو دې ځکه نشي زمونږ سوچ کې فرق شته او دا سم دا چې کلی شي فیوچر کې مونږه کاف لیک سره دې دا پولیټکس کې دا خبر نشته خو زه دا وایم چې دې ټیم کم نقصان فضل الرحمن سے پټه خوړلو او کم نواز شریف خوړل دوه چا نه خوړل دې خو سیف سایډ باندې پیپلز پارټي پاتې شو ډېر شکریا ملک واجد صاحب راغه او ډېر کټه دا وایم وکړه چې روانه ته خو پته ولګی چې جی یو آی تا او نون لیگ ته پکې پی کې د نسومره غټ نقصان اور سه دغه پی ډی ایم ایون پنجاب کې او ایون پنجاب او ذکر کړي چې پنجاب کې با کاف لیگ زیات تر بد نون لیگ ووټ خرابای او مونږ دغه یو جھلک یو ګنټه مخ کې وکړه چې کړه د نون لیگ منحرف ایم پی ایس مخه تراله 15 ایم پی ایس رااله چې مونږ با پر زلای سره ودریګو علیم خان ګروپ خو ټیک تمخه تراغله خو هغه خان سره ولاړو دا علی مخا ته جنگ تین گروپ هم خان سره ولاړو بوزدار صدا غوی لنجاوا خدا گروپ خو اوپنلی د نون لی خلاف دي چې مونږ ودریګو پر زلاهی سیب سره دا خپل لس ایم پی ایس دي او نون لی والا سره 15 ولاړ دي نو لکه دا یو تھرڈ آی کی دی شیچ التهم مسئلہ دا خو بہرحال چې کم صورت حال دے پا کے پی کے دن نا ورکر چارج شو دا فائدہ با پی ٹی آئی ترسی دغی جلسو نا پس پروگرام با ختم دے اجازت را کے دا اللہ پامان